سوره سوره کیګما ګومان پس روانه ما سوره سوره کیګما ګومان پس روانه ما ځان په ګوتو ناراضي پزان پس روانه ځان په ګوتو ناراضي پزان پس روانه ما او ګل پس روانه ما جانان پس روانه ما زړه خوستا د خوخي په سامان پس روانه ما ګل پس روانه ما جانان پس روانه ما زړه خوستا د خوخي په سامان پس روانه ما او زمکه مې د خیال مزاحمت کوي مکاره ده زمکه مې د خیال مزاحمت کوي مکاره ده ډیر مودوشو چې اسمان پس روانه ما ډیر مودوشو چې اسمان پس روانه ما او خدایا نو تر صوب ز مزدوری ما دیقان ما خدایا نو تر صوب ز مزدوری ما دیقان ما او خدایا نو تر صوب اور بخان پس روانه ما خدایا نو تر صوب اور بخان پس روانه ما دا شیشه شیشه زړه خو ته خدای خبر کپاتې شي دا شیشه شیشه زړه خو ته خدای خبر کپاتې شي کانی نه جوړ شي یو انسان پس روانه ما دا شیشه شیشه زړه خو ته خدای خبر کپاتې شي کانی نه جوړ شي یو انسان پس روانه ما او دلته آزاد شمع نو هلته مې بیا تړي دلته آزاد شمع نو هلته مې بیا تړي ما پس زندان او ز زندان پس روانه ما او دا چې مې اقبال درمان سترګو کې خوري دي دا چې مې اقبال درمان سترګو کې خوري دي دا د چا د سلی په نشان پس روانه ما